چاہتے ہوئے چیدی کلی کے تخلق پس درانا گوری کے پس پکا پروردگار تا دیلا سوئی ما سچل کلی چھ ماتا بخلق پس پکا گوری قدر عزت میں کئی کنا ماتا کو چاہیو سو گو تا دامانو تو گو تا شاخیدانو سو گو تا یلاغان و مختلف قسم نمونو بیاد دی ماتا تو خو اس سڑی بچی نے یار دیکھو چھے میڈیا کی شکر الحمدللہ ڈھیر سا موکڑا لگ گیا ہوں خسور سا پارٹی جون دے رہو خ شکر دے لے 70 روپے راضی خ خوشحال ہوں جا پریا خوشحال ہے خ خوشحال ہوں شکر دے میں 10 روپے پکار دی تو ڈیر بے مان انسان ملگری تو پینٹر وے کیم تقرر تا جانے ویشی لکم مطلب ڈیر راڑی نشتا نشتا پیسی نشتا خبر کوا مخکز جا پری پیسو کسی نہ وڑ انٹرویو دی چتکڑی دا یارا مڑ پڑم بیزل راغلی زمان انٹرویو لی تن لا نتی شو پتا دی شی سونا خاکے موکڑے یار جی او سل شپکش لی خاکے ہم موکڑے سل شپکش لی موکڑے او جی دیکھ رہا ہے خاکش تا چی مطلب سٹاڈی رکھوا خیا کما ہے ولا زما اقرب تی پرو شو گئی ہاں اقرب سا گو شو گئی دا خوشی غول لی خوڑ لی تپش بی تا مرا دا تبر روال پریگی دا زد دا ننزل مازغد وکا پرا کن نگوه تاو سفر والا والا خبر خواه و بیا جال نو سلام علیکم جال منو ملگری نراتا سا اگتی بگتی وی دیتا وی اگتی بگتی خواه جال تو وی چه ودون اید وکلی که یو پروردی گوارا دی سڑی نزان خلاس اول واری پس طریقه ودون میجی شپک کری دی شپک خواه شپک دی شپک دی جی یا با ما لونه گوره جا پریا دست را بانی مکوا چه سرد دی کمرامین و سرد دی موبایل و سرستا و سرد دی برقی دی بار دی نالیت اولم دیر اوٹ پوٹ روانی ملگری دیر اوٹ روانی دیر خفش خفا نزم ما دیر لٹ اوٹی اوٹی کنو دا تسوی دا بخلق گوری دا اللہ بنده انٹروی کوا یا تو ہے دش دی میڈیا تو سرالم کنو تو مخ کیا تم تا ستا کا دان دا زینو تبا دا کورم رو نوزی تلا مخ کتلو خبری گے اسی مالا یو خبر کولی چی ستا دا انٹروین بعد زد چالا بل انٹرویو دی لارشم خدای چالا لارش دت سویم دسی کارو کا ملگری چی تا دا مزغو ڈاکٹر لارشا ولتلی ونیم مزغو کی دی پرق تینو تخو تخو سا گڑی وڑی وی نا اخو الحمدللہ شکر دی سارم چی کون آتو نو مور علا پسار لاس راک کو آو آو آگی تا پتا چیز بیمی لیوانی دی ٹک ندی لیوانو لخلق پسار لاس راک آگی خواہ پیالے ما تا نکی خیال کوا بلا خبر امی دار تا کولا چی دیر وقت کار دیو کو دا مینوال دا دیتا رازی آو دیر شکر دی جا پر یا دیر مینوال لازی چا جس راچہ تشپا دیکھڑے بار ملتا تلی بار ملتا جی او پیرن انتری مجھے کم ملتا سعودی تا تلی میود با پیرے سدی کری عمری لیتا دیو ما ما جن خلق اداکاران وای دی بار ملکون تا جی خیر قواری ولی تحبی بیت مجھے خیر قواری تو تزسوی میں لکن نمونگ آغا خلقو کی نیو سوال نمونگ نزو دا خدای تعالی غلم مونگ عمری لیتلیو واپس را گلی ما بیا خودی رازہ نشتا دی اشتا میں انشاءاللہ زوبا دا خیر سا سوال لکن دو دل جو کرا الحمدللہ او پخپلو پیسو او کنا پخپلو پیسو میں کڑے کنا مائی کچا گوختے وی اے لکن پخپلو پیسو تلیم کافر دی خدای دا دنیا تیر کتا مخ کے صحیح سوال ہو کتا انٹروی لرا گلی ہو کتا جگڑی لرا گلی مڑا نا تا پوس نشی دی کرا دی خلق دا سی پدی کی شک شو بڑا جو دا سونا پیسے ہو کتا دا خلق نرا غون نکڑے نما کی دا خلق لکا سیٹ سپائیڈ ان کوالیفائیڈ ان مخ کی لکا پیشی کنا انفارمیشن اباؤٹ دا انٹروی لکا جا پر یہ تا دا خوڑی سٹرانگ انگلیش تر جی تو خود سکول پا شام نیم تا نا دا جا خو ودا اللہ کار دے اس دا میں کو دے ٹک ٹاک گو خواه تک تاک تم تک تاک که زمان اگر زد اخپل تک تاک دیلیت کم ولی زمان زمان خونه لگی نه چه تر تک تاک که ما دا اخپل دیلیت کلارو خبر ختم زد
ما دا خبر تا کولا تاسی کم مرض باندې خرز دا چې لکه ته اولام به کنه او چې ځان کپلې واچ مو بارو زم کم واسه خرز ته لګي الو ملګری مون روز ان لام بو کپلې بدلو سب سوالو کمړا ته څه ته مړ ته اسی غول خوري لګي پاکستان کې کم دی وخت پاکستان میں ټول وخت خپل کلی شیرګړ میں ډیر وخت شیرګړ دی وخت شاله سوی دا شیرګل دا ډیر نه وتا کشمیر لګي ما کله دا خبره کړی دا ما دا نه دی ویلی ملګری ته او پټ لګي دا چا شاعر دی ګوري ویلی ما دا شیرګل دا ډیر نه وی کشمیر نه دی بس مونږ دم جی کشمیر نه خن دی جی ها خو زما دا مازغ غورې دی ټیم کې بالکل تا دا ډیر برابر کړی دی کار نه کوي جی ها دا تو وای چې میډیا نه مخکې کم کار کو ملګری میډیا نه مخکې مونږ سبق وی کنه ها سبق هم وی او کنه قابل وی کنه رستو مناخه الو بچاګان کو نه وی الک کلاس پټاپ ته نو کیو ما جا پړی هون ته آؤٹ پټ لګی کنه آؤٹ پټ لګی ګډي وډي ګډي وډي وی نه او استادان چې کوم تاسو به سبق خو ال باندې اوس لعنت وی کنه وی خدي ملګری اغه خو ما ډیر صفت کې ډیر قدر مې کوي لکه خکار نه او فخر را باندې کوي چې موږ دې قوم شرم خو بس مخکې جا پرې روان یو د خیر سره الله دې وکي کوم زمونږ سوچ دی د قام د پاره بس کو د مستقبل د خپل نیو کل د پاره به مونږ اصلاحي ویډیوګانې جوړو د خلک به انټرټین کوو سبق آموز ویډیوګانې به جوړو نو خلک وړې په ګډ وړو سر نو دا ما سر کړی دا فتن نه ګډي ته ګډ ور اوس نه اول کتن ما دا خو قیامت نه خېږي کنه په ټیک ټاک کې دا کومه لوانه په فیسبوک کې په یوټیوب کې د خو چې دا ما د طرف نه د مینوال ته یو داسې پیغام ورکې چې ما شوم ما دې بین لري وساتي نو بس دې زه خو خپل مینوال ته یو میسج ورکم چې پرې په دې ټول انټرویو کې یو خبره د سړی توب خو نور دې ټولي اگتی بغتی وشتي چې وته اوس خو پیاله ماته نه کې خیال کړه داړې دې نه دي سم تریشل دي تریشل دا وخت یې هېدی وشن ختي دې داړو پسې داړې دا ته بل زم داد له کټکو مجي ها زمونږه د خپل ماشومان ته خاص کر پیرنټس ته زما یو ریکوست دی جی جی چې کم عمر ماشومان دې مهرباني وکړي د موبایل استعمال وته کم کې ځکه دا ډېر غلط اثر پرې باسي د ماشوم په تربيت باندې د ماشوم په فیوچر باندې د موبایلونه لګوند کې لري وساته په خپل بچو باندې لګزان پویا کې کم عمر ماشومان چې دغه موبایل بالکل مور کوي استعمال او بیا ډیر ښه خبره ده تاسو دې وځه کې باثروم سیستم فټا اوس په انټرویو کې دا د کم تر پر راځي د باثروم سیستم څنګه داړه مې وچ د باندې را باندې کم نه کړه دا ښه کار دی د نه خلک کې خو غټي غټي وځي یو کړی کنه باثروم نه پکې نه کنه نو وکي دا سه او د چار جام دی نو کې جانې ماجی ما دا خلکو ځای مو چې خپل جو کې باثروم نه د جانې مازو د کم نه لوټا کوزا داګ دې ملګری ته نورې سمونه کې خدان برابر باندې ور دي ور اغل ته ولي چې تر اغلی انټرویو یو ته د خلکو د وجود د لوټو د باترمونو خبرې کې نو د خوش زوی کوم انټرویو کې چا ویلې چې کوزا ما خود د 200 نه سیو انټرویو نه کړو دا سی بیکار خلکو د ویزو خبره کوي ما د کوزو خبره شروع کوم چې خلک لک شعور کې راي یله کدي خلکو کې شعور شته د الله بندې چې اجرېل ته به باترمي کنه نو خدای پاک دا یو مضبوط لوړو ګوره حیدر لک مضبوط لوړ راوړ ځان سره مزیدار غونټه کې او پکاري ګر روان ټیم کې مې پکاري دي ما دا خبره کوله کنه چې کوم موسم دی وخت دی ولې جمی مې وخت دی په سردی مې وخت دی جمی مې وخت دی او جا او ګوپیان دی وخت الو انټرویو د نو ختم ملما کنه وی کنه ملګری یا بریا کته ملما نه وی زما په دې کې نو تما په جوختو جوختو وادي خپش وی خپن لد را ل پړه کو چو ول د را ل پړه کو چو مخ کې ځا جا بریا دا ته فوتن ول کوم کنه چې کوم ټیم کې د خفغان د باندې راځي افغانو افغان چې ستاوند کې مخو کرا لکل راشي کنه دا ګډ وړ خبرې کې د قټیم کې ها دا کوتک دا می جی راوړو دا می پکار دی جی دا می اخلي کې پکار ها ملک روز څنګه تاسو کو الحمدلله ډیر عزتناک کثر ناسیم ډیر قدر مونډه خاندانی ډیر روچت مقام والے خلک دې مونږه انټرویو اوکړه کسر خلاص خبرې داغه معذرت باقي مونږه دا سنډ ویلی
اخری سوال دی انټرویو ورا غونډو کتون کوم ډیر واج کم دی انټرویو خو خکړی دا تو یا چې د جمعې فرض جامع غوندي نه مطلب مې نه وی جامع د جمعې فرض جامع نه چوم د سی ګرځم وای غوډاو نه وای وای پسا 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 او زه بی غیرت انسان هوزا هوزا ول کرو شیر سن حیزه صالح بیا بغفله هوزا توره گزه تا ته انټرویو نو چلو خیم دا انټرویو نه خوده خبر تاسو غونده کې خلکو ته دا میډیا پاتې شو تون لعنت دی او پتا سو دی بی غیرتا هلو